عالم خوب ولیدو چې وې کتل دربار لګېدلی دی په دربار کې 1,24,000 انبیا تشریف فرما دي آقا نامدار محمد عربي محمد رسول الله پکې تشریف فرما دي وې نبی رسول الله مبارک ته موسی علیه السلام را پاسې دی وته د الله رسول یو خبره کوم حکم جی نبی رسول الله ورته او کوایا وې د الله رسول یو خبره کوم خو معذرت غواړم یرجی تاسو یو حدیث فرمایلی دی چې علماء امتی كانبیاء بنی اسرائیل چې زما د امت زما د پیغمبر د امت علماء د بنی اسرائیل د انبیاء عمر قدر او منزلت او احترام دی یرجی عالم که ارسم عالم دی لیکن بیا پیغمبر دی زه د بنی اسرائیل پیغمبر حضرت وایا تا د خپل عالم د خپل امت درجه د عالم او د پیغمبر سره څنګه دا کړه نبی رسول الله مبارک ورته جواب وکړ وای دا مجلس لګیدل دی په دا مجلس کې علما کرام هم ناست دي یو عالم ته پکې اشاره وکړو د هغه نه تاسو کده ما محترم خبره ته توجه کوئ بس لاسو مې وای موسی علیه السلام چې شاته وکتل مجلس لګیدل د دنیا علما کرام ناست یو عالم ته اشاره وکړه هغه پاسې نو موسی علیه السلام ته تاسو وکړه وای ستاسو نوم دی هغه ورته وای فلان بن فلان شیعه شروع کړو خپل نوم شروع کو شجره ادم علیه السلام ته او رسول ټول څوک سره سبحان الله وای موسی علیه السلام ورته وای ما خوستانه استاد نون تپوس کړی دی تا شجره دومره او رسول ټیم دی خراب کو د عالم ورته جواب کې وایي چې زمون قرآن کې تذکره ده وایي تا نه چې په کوی تور باندې زما رب تپوس وکړو تا نه تپوس وکړه ما تلک بیمینک یا موسی موسی په دې لاس کې دسې دي ستا د طرف نه قال هي عصایا تا ورته وایي دا زما امسا ده اتوکو بها واهش بها على غنمي ولي فيها معارب اخرى دا زما یو امسا ده په دا امسا باندې زه ټیکم لګو په دا امسا باندې گویا زه مارم مړ کوم په دا امسا باندې زه چیلوله ګیام کوم په دا امسا کې زما دپاره ډېر فواید دي وایه موسی علیه السلام نه تپوس کوي وایه د الله رسوله تا نه چې رب ستا د امسا په باره کې تپوس کړی تا خبره دونه ولې اوږده کړه موسی علیه السلام وایي هغه زما رب و زه پیغمبر ما وایي چې زما خبرې زما د رب سره ډېرې شي موسی علیه السلام ته عالم جواب کوي وایي او موسی او د الله رسوله تم یو پیغمبر زه یو عام امتي ما وایي چې ته ما نه تپوس وکړې زما خبرې تا سره سیوا چې د کومې خبره سیوا موسی علیه السلام وفرمایل چې واقعي ده د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د امت محمدیه عالمان د بني اسرائیلو د انبیا عمره مرتبه لري زه اکثر په تقاریرو کې خبرې کوم چې عالم پسې کنځل کول خپلې ښځې له طلاق ورکولي په دې خلک خفه کېږي دا ولې د هغې وجه دا ده چې عالم پسې کنځلې کول خو ډایرکټ پیغمبر پسې کنځلې کولي او تا نه تپوس کوم چې ستا مخکې یو سړی پیغمبر پسې کنځلو کې هغه مسلمان پاتې کېږي او چې مسلمان پاتې نشه کافر شو مرتد شو نو چې مرتد شو نو ښځه پرې نه طلاقېږي تاسو ټول جواب راکړئ طلاقېږي پرې نه نو خبره دې یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام